السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. الله جل جلاله في قرآن عظيم شان كرات فرمي وبالوالدين إحسانا دمور بلار سر إحسان كوي مفسرين ددي آيات متعلق فرمي ويستا بلار أمور چسبين جيريس وال دهغو خدمت پر ځان ما بوجوه لکه ته چې ماشوم یو کوچنی وي ستا خدمت دی پر ځان بوج او تکلیف نه بلی اوس د دې خدمت پر ځان باندې تکلیف ما بوله که د مور پلار داسې حالت ته ورسېدل چې اودس یې نه سوای کولی هغه پاکې هم تا ورکوله هغه د دې له مرداري څخه پزه مه پټوه لکه څنګه چې ته کوچنی وې ستا مور ستا مرداري در پاکوله هلته یې پزه نه درڅه پټوله بد یې نه وړل په ډېر محبت او په مینه باندې یې پرېوللې نو نن هغه مور او پلار ته په مینه او په محبت باندې د هغو خدمت وکړه. الله جل جلاله دې موږ تاسو ته د خپلو مندو او پلرو د خدمت توفیق رانصیب کړي. مور او پلار د جنت دروازې دي، دغه سترې دروازې که مو پر ځان باندې وتړلې هلاک سولست. موسی علیه السلام و الله جل جلاله ته عرض وکړ چې یا رب ما ته وصیت وکړه زه څه وکړم. الله جل جلاله ورته وویل وصیت درته کوم د مور سره احسان کوه. وواره موسی علیه السلام ورته وویل چې یا رب ما ته وصیت وکړه. الله جل جلاله به ورته وویل وصیت کوم بې امک ستا په مور سره د مور سره ښه کوه. اخر موسی علیه السلام ته الله جل جلاله وایي الله خبردار یا موسی علیک الصلاة والسلام د مور و پلار رضا زما په رضا کې ده، د دوی نارضاتیا زما په نارضایی کې ده. که دوی ناراضه وزه ناراضه یم، که دوی رضا وزه رضا یم. یو وخت وایي موسی علیه السلام د الله جل جلاله سره مناجات و عرض یې وکړي چې یا ربه لاندې ته راشي یو سړی وینم چې د عرش په سایه کې ناست وي، دا څوک دی؟ وایي الله جل جلاله ورته وویل دا هغه څوک دی چې د مور و پلار سره یې ښه ژوند کړی دی. او دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه و سلم فرمایي وایي دخلت الجنه فرأيت فيها رجلا سبقني جنت ته داخل سولم، په جنت کې مې څوک ولیدی تر ما له مخه و، فقلت من هذا دا څوک دی؟ وایي دی رت الله حرثه بن نعمان دی. وایي ما ورته وویل كذلكم البر كذلكم البر، دغه د مور پلار سره احسان او د دوی سره ښه سلوک دا ډول یې دغه مقام ته راوستلی. او دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم ته د سارا څخه یو سړی رالی، بیا ورته وویل اني اریدو زه اراده لرم چې تا سره جهاد ته ولاړ سم، مشوره در سره کوم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل الک والدتن ایا تا مور کی درلوده؟ وایي ده ورته وویل نعم ترکتها وهی باکیه، پرې مې ښووله هغې ژړل. ویل ما زه ځم د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په سب کې جنګېږم، خو دې ژړل. رسول الله صلی الله علیه وسلم څه ورته وایي؟ الزمها ځه ولاړ شه د مور خدمت ونیسه، په ان الجنته په تحقیق سره جنت ته دې تر پښو لاندې دي، که دې دا راځي کله نو جنت ته به هم ولاړ شي، که دې دا نه که راځي هر څه عبادتونه چې دې کړي هغه درته پالتو سو. او دغه رنګه بل روایت کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي هغه څوک چې د مور و پلار سره احسان کوي ښه کوي هغه که هر څه کوي الله به جنت ته داخل کړي، الله به اور نه ورباندې ووینه د دوزخ. او هغه څوک چې د مور و پلار سره بد کوي بد سلوک کوي هغه که هر څو ښه اعمال کوي خو لیکن د جنت بوی به هم نه وویني، جنت ته به داخل هم نسی. محترمینو که د چا مور و پلار مړه وي الله دې رحم وکړي پر ټولو مردګانو باندې، زیارت ته ورځي خیراتونه ورپسې کوي. موږ خو ستاسو سوي یو چې مور و پلار مړه سوله باره په خپلو ژوند اخته یو، زیارتونه زیارتو ته ورځي خیراتونه ورپسې کوي دعای ورته کوي. او که د چا مور و پلار ژوندي وي ډېر ښه ژوند ورسره وکړي، مور و پلار راضي کړي، سبحان الله.
سبحان الله. دا ورځ ماستان په 2 بجو کور ته ولاړم له کوټې څخه، نو په ځای کې پرېوتلم، سترګې چې مې ور سره ورلې ښه خوب رالې. دا اوس نوی زوی چې مې پیدا شوی دی، د دې چیغې شوې. بله یو کلنه لور مې وه، د هغې چیغې شوې. مور وار یو ایمنی بیا بل ایمنی، خو له خوبه ورته راپورته شو مورې. زما دلته فکر شو، ما سبحان الله دغه ښځه خواږه خوبي دا وله یخ دی، اوس راکښېناستې وار په هغه اخته ده، بیا په هغه اخته ده چې هغه ارام سي، بل تورست سي، بل ارام سي، بل تورست سي. نو یې خپلې مور ته فکر شو، ما له هغې بله ما سره څومره ستړیا وي تکالیف کاللي. نو مې دا د مور قدر او د مور عزت او د مور شرافت ته ور فکر شو. سبحان الله، مور چې قدر لري نو بې ولې نه لري، څومره ستړیا او تکالیف یې راسره ګاللي دي. نو پر دا خپله ناپوهي او جهالت، پر دې خپل خرتوبي باندې خندا راغله چې ما لمور څنګه ژوند ورسره کوله مور سره، او مور څونه راسره ستړی ده. نو مې پر خپله ښځو اهل باندې ور ږغ کړو، ما لمور ته هم دا ډول په تکالیف رالوی کړي دي. ویلیا ما او تا په همدغې غټ غټ پیدا شو، خود یې دغه ډول رالوی کړي دي. تر دې به شاید زموږ تکالیف پر مور پلار ډېر و، د دې به دغونه تکالیف نه وي پر موږ. نو دا سپیکر واسطه سبحان الله، دا مور چې ډېره حقداره ده تر پلار، ډېره حقداره ده تر پلار. نو خو مور په اولاد ډېره ستړې ده، پلار خو بېدې بېده سي، که په خونه کې خو هم نه ورکلی بلې خونې ته ولاړ سي، مور خو نه سي کلی. دا پرون زه خونې ته ورغلم، بېرته راووتم، ما زه ځم له مېلمنو سره په کوټه کې بېدېږم. دا وڅه حال دي، ما د شاګردانو سره تر 2 بجو اخته یو، پر 2 بجې چې راسو بیا دلته د دې چیغې. نو مور خو هرکې خو نه سي ځین کلی چې بلې خونې ته ولاړ سي. او دغه رنګه وایي د تورات یا په بعضې نور کتابو کې دا وحی وه، الله جل جلاله موسی علیه السلام ته وایي، وایي هغه څوک که د مور و پلار سره ښه وکړي په عمر کې بیا الله برکت کښېږدي، او داسې اولاد به الله ورکړي چې هغه به بیا د ده احترام کړي. من عق والدیه، که چا مور و پلار په تکلیف کړل، ازارول یې، عمر بې برکت عمر وي، د ذلت عمر بې وي، داسې اولاد به الله ورنصیب کړي چې بیا به په ده کښېږي. نو دا مو لیدلي هم دي، کوم چا چې د مور و پلار سره ناحقه ژوند کړی دی، الله جل جلاله بیا دغسې اولادونه ورکړي دي چې هغه دی بیا ځم په تکلیف دي. د مور و پلار سره احسان کول رزق پراخوي، د مور و پلار سره احسان کول، ښه ژوند کول د انسان په عمر کې برکت ږدي. محترمینو، دا زما همزولي علما دي، زما قریبانو علما دي، تر ما ښه ښه علما وو، خو لیکن الله جل جلاله هغو ته د دین لار، د دین زمینه دغومره نه که برابره، د دین خدمت یې دغومره نه ځین واخلي لکه زما څخه. یوازې دا هفتې موږ ډېر غټ غټ ختمونه کوو. دا تېره هفته شپږشتواره قرآن عظیم شان ختم شوی دی. دغسې نو اوس ډېر شیان هاوخت چې زموږ په لاس باندې نونستي کشن لپاره کاپیران مسلمانان شوي دي، چې هغه ورونو به زموږ سره رابطه سو، زموږ په توسط باندې دغه ته شوق سو چې یو کافر مسلمان کې موږ به دلایل ورښول. دا ټول هغه څه دي چې ما د مور په دعاو لاسته راوړي دي، د مور په دعاو مې لاسته راوړي. زما استعداد دومره نه دي لکه په خلکو چې څومره مقبول یم. یو شیخ الحدیث و، سپین ږیری شیخ الحدیث و، شیخ ملا عبدالغني رحمت الله علیه، ده به ویل زما استعداد دومره نه دي نه مې قبیلت دومره دي، دا ټول د مور دعاې وي. والله جل جلاله دې موږ
چې مور راسه خوشحالي پلار راسه خوشحالي کې نه زه له مرګه نه بېرېږم، که یې شهید شم که د هغې مړ شم خو مور مې ژوندۍ ده، دعا یې به راته وکړي. دا پر ځان چې مې زړه نه کېږي د مور په خاطر، هم یو زوی یم که زه مړ شم دا به څومره زهیره شي، څومره په تکلیف شي. د دې مرګ مې هم بېخي کله کله تصور کوم، زه خپله د اولادو د ځان د ټول د مرګ تصور کوم، شاید دا د مور دې مړه شو. کینه ماته ژړا راځي باره نارې رسول کېږي. نو په ژوند کې هم دغه یو قریب دی، بل قریب نه لرم، ورونه مې نشته، دغه یوه مور مې ده چا په ما یې خوا بدېږي. هغه ما ته دعا وکړي، هغه یوه ده دروازه ده الله دې نه راباندې درېږي. د ژوند دغه ارمان مې و چې حج ته بوزم، الحمدلله حج ته مې بوته، الله دې بیا توفیق راکړي چې بیا یې بوزم، الله دې مو جنت ته هم سره داخل کړي. نو محترمینو، د مور پلار ډېر احترام او عزت ساتي. كشف الأسرار، تفسير كشف الأسرار، خواجه عبد الله أنصاري رحمة الله عليه، جل نمبر بنزم، صفحة نمبر بنزس أو يوسليش، بسورة بني إسرائيل متعلق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.